وخت کا وخت لمون سره جفا کړی دا د سهار لمر په نیمه شپه باندې رڼا کړی دا دته چې داسې تورې سترګې هر محفل کې خاندې دغه د ښې ورځې دعا هم درته ما کړی دا ای لکه زموږ پر وطن دومره مینان څوک دي ای لکه زموږ چا د وطن په سر سودا کړی ده خدای دې د بل وطن انسان پر تا برلاسی نه کړي خدای دې د بل وطن انسان پر تا برلاسی نه کړي خپل د وطن سپي ته مو هم دغه دعا کړی ده مونږ خو که مینه کړې تش مو په دروغو کړې په صداقت مو د ژوندون هره ګناه کړې ده مونږ د خپل کلي د شپېلۍ او ستار خلک مړه کړل مونږ د خپل ژوند سره سلویه ناروا کړې ده مونږ د دښمن په بې وسۍ باندې هم ونه خندل سالاره زموږ په بې وسۍ خپلو خندا کړې